बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पाइथन प्रोग्रामिंग लेक्चर 17 کې موږ थर्ड پارټي ماډیولز او پیپس د کوو دا موږ چپټر 8 کې یو د خپل کتاب نو थर्ड پارټي ماډیولز د نمخ کې مو تاسو ته ویل چې پایتن په خپل بیسیک ماډیولز کې راځي غسر امبیډډ بیسیک ماډیولز یو سو لکه موږ سره ډیټ میثو او ډیټ ټایم دا ماډیولز موږ ویل یا پلیټ فارم ماډیول خو د پایتن پاور چې دی هغه بنیادی طور سره په دې باندې دی چې پایتن چې دا یو اوپن سورس لینګویج دی او په دې اوپن سورس دا مطلب دی چې any one can write and share modules هر څوک په دې کې دا کولی شي چې خپل ماډیول لکه څنګه موږ یو ورکوټه ماډیول لیکلی نو داسې یو کار لپاره یو ماډیول څوک لیکلی شي او هغه چې دی نو بیا په پایتن سره دا شیر کولی شي نو دغه ماډیولز چې دی نو دا دومره زیات دي چې دا په لکونو کې دي یعنی دا انارمس نمبر اف ماډیولز added by large community of developers have made Python a very rich platform. نو د دې پایتن دا دومره زیات پاور چې دی او دا دومره زیاته پاپولیریټي چې دا نو هغه اصل کې د دې تھرد پارټي ماډیولز په وجه باندې دا چې د هر یو کار لپاره تاسو ګورئ وایي کې ماډیولز اویلیبل دي او دا په کوم ځای کې شیر کیږي دا په pi.org باندې کدا تاسو دغه ته لاړ شئ د دې سایت ته نو په دې به تاسو ته لږ سټیټسټکس ته دی وګورئ نو تاسو ته پته ولګي چې په دې کې څومره زیات پروجیکټ سیټ شوي دي او څومره زیات فایلز تقریبا 15 میلیون فایلز په دې باندې پراته دي نو دا ډیر زیات یو پاورفل ټول دی دا اوس چې کوم موږ سره تھرد پارټي ماډیولز دی هغه خو څنګه ما تاسو ته چې هغه په میلیونز کې دي هغه موږ نشو کتلی ټول خو دې کې ډیر چې کوم پاپولر دي نو هغه نمپای ماډیول دی او پانډاز ماډیول دی چې هغه موږ د ډیټا انالیسز او ساينټیفیک کمپیوټینګ لپاره استعمالو دغه شانتي ریکوست ماډیول دی د ایچ ټي ټي پی ریکوست لپاره جینګو او فلاسک چې دی هغه موږ د ویب ډیولپمنٹ لپاره استعمالو په جینګو باندې د ما یو فل کورس اویلیبل دی هغه تاسو کتلی شئ پای گیم د گیمز لپاره او دغه شانتي نور ماډیول چې دی هغه موږ په خپل پروګرامز کې هغه یوز کولی شو اوس مونږ د تھرد پارټي ماډیول چې کوم دي نو هغه مونږ څنګه انسټال کولی شو په خپل پروګرام کې هغه مونږ انسټال کوو په پیپ کمانډ باندې دا پیپ کمانډ مونږ استعمالو د تھرد پارټي ماډیولز لپاره او پیپ مطلب څه دی پیکیج انسټالر فار پایتن نو راځي چې مونږ وګورو چې مونږ به یو لکه د دې سینټکس دا دی پیپ او بیا کیورډ انسټال او بیا چې دی نو پیکیج یو نیم دلته کې موږ لکه اوس موږ دا پانډاز ماډیول انسټال کوو نو موږ به دا څنګه انسټال کوو موږ به ورکو پیپ انسټال او پانډاز نو دا موږ په ټرمینل کې دا کمانډ ورکو دې سره موږ دا چې کوم زموږ دا ماډیول دی یا دا لایبرری ده دا موږ انسټال کوو نو راځي چې تاسو ته زه وښیم نو دا زما پروجیکټ دی یا دا زما پروګرامز دي فرض کړه زه دې کې دا پانډاز لایبرری انسټال کوم نو زه به ولیکم پیپ install pandas نو دا pandas لایبرری به ما سره انسټال شي اوس که زه کته غواړم او دا پانډا لایبرری چې زه بیا په خپل پروګرام کې کله یوز کوم نو دا به څنګه لکه چې موږ مخکې ماډیولز امپورټ کول نو دغسې سیم یس نو هغه مونږ امپورټ کوو لکه مونږ پانډاز دلته کې ورک انسټال کړو دا مونږ پانډاز دلته امپورټ کوو نو دلته کې مونږ دا امپورټ کوو به که دا پانډاز لایبرری مونږ انسټال کوو نو که مونږ دا لایبرریز مونږ کتل غواړو چې مونږ سره کوم لایبرریز اوسه پورې انسټال دي مونږ پیپ لیست کمانډ چې ورکو نو مونږ سره به ټول لایبرریز چې کوم انسټال دي به مونږ سره په سکرین باندې راشي نو همدغه شانتي که مونږ ملټیپل لایبرریز په یو کمانډ باندې انسټال کول غواړو نو هغې دپاره پیپ انسټال بیا لایبرری 1 لایبرری 2 چې څومره لکه زه فرض کړه دلته کې 2 لایبرریز انسټال کول غواړم پیپ انسټال pandas numpy
جینګو فلاسک. نو دغه شانتي زه ملټیپل لایبرریز چې نو هغه په سنگل کمانډ باندې چې دی نو نو انسټال کولی شم. لکه فرض کړئ دلته ما صرف دوه ورکړه نو دوه لایبرریز به هغه ما سره انسټال شي. اوس که یو لایبرري زما په پروجیکټ کې نه وي پکار، هغه زه پکار دا ده چې هغه زه ان انسټال کړم د خپل پروجیکټ نه یا خپل انوایرمنټ نه. نو هغې دپاره چې کوم کمانډ دی هغه دی pip uninstall pip uninstall pandas. इट विल ये जो है अनइंस्टॉल कर देगा पांडाज लाइब्रेरी को. पिप लिस्ट तो शायद मैंने आपको बता दिया कि पिप लिस्ट कमांड आपको लिस्ट प्रोवाइड कर देता है उन सारी लाइब्रेरीज की जो करंटली आपके एनवायरनमेंट में इंस्टॉल्ड हैं. अब हम आते हैं, ये तो हमारा हो गया कि हम किस तरह किसी लाइब्रेरी को हम इंस्टॉल कर सकते हैं, किस तरह हम लिस्ट कर सकते हैं और किस तरह हम अनइंस्टॉल कर सकते हैं. अब हम आते हैं requirements.txt फाइल पे. requirements.txt जो है ये एक फंडामेंटल कंपोनेंट होता है पाइथन प्रोजेक्ट्स का. सॉरी जो उर्दू की लग गया शो. सॉरी द requirements.txt फाइल چې دی نو دا ډېر فنډامنټل فایل دی د پایتن. دا ډېر فنډامنټل کمپوننټ دی. دا دې دپاره چې موږ دا کوم لایبرریز چې کوم موږ انسټال کړي دي هغه موږ څنګه مینیج کوو او دا انشور کوي کنسسټنټ انوایرمنټ اکراس ډیفرنٹ سیټ اپس. لکه دې اگزامپلز تاسو داسې درکولی شم چې فرض کړئ موږ دا خپل پروګرام چېرته کې هوسټ کول غواړو یا دا موږ چاته ورکول غواړو یا بل ځای کې انسټال کول غواړو. نو هغې کې چونکې موږ صرف دغه پروګرام ورکو ورته، لکه فار ایگزامپل ما ولیکل پرنټ هیلو ورلډ، دا زما فار ایگزامپل یو ایپ دی. هغې کې موږ دا نه ورکو چې موږ دې کې کم کم لایبرریز استعمال کړي. لکه دلته کې ما لیکلي فار ایگزامپل دا لایبرري ما یوز کړې ده. نو هغه دپاره موږ requirements.txt فایل چې په هغې کې زموږ کم کرنټ لایبرریز دي هغه موږ په هغې کې لیست کړو. نو requirements.txt فایل به موږ څنګه کریټ کړو؟ هغه به موږ کریټ کړو په pip freeze کمانډ باندې. pip freeze او بیا موږ دا ریډایرکشن سیمبل دی او موږ هغه فایل نیم ورکړو requirements.txt فایل. نو په دې طریقې سره موږ requirements.txt فایل چې دی نو موږ پریپیر کوو. که صرف pip freeze کمانډ زه ورکړم او تاسو دا وګورئ نو دې ما ته هغه ټول چې کوم موږ سره کرنټ که pip freeze کمانډ زه ورکړم نو چې ما سره کوم کرنټ څومره لایبرریز دي هغه دې ما ته لیست کړي. دا بالکل د pip لیست کمانډ په شانتې دی. اوس زه دا غواړم چې خپل requirements.txt فایل جوړ کړم. نو هغې دپاره به زه pip freeze کمانډ به او بیا ریډایرکټ سیمبل او requirements.txt. نو pip freeze او بیا چې زه ریډایرکټ کړم دا requirements.txt ته نو دا به ټول زما چې کوم لایبرریز دی به په requirements.txt فایل کې هغه سټور شي. دې ته تاسو خیال وکړئ چې دا requirements.txt دا تاسو any فایل نیم ورکولی شئ ABC XYZ any فایل نیم. خو دا چونکې تھرو آوټ ډیولپرز دغه سیم فایل نیم یوز کوي دا یو سټینډرډ دی نو ځکه ښه خبره ده چې دا requirements.txt یوز شي. نو کله چې زه دا انټر کوم نو دی به ماته که تاسو وګورئ نو د ماته یو requirements.txt فایل جوړ کړو او په هغې کې هغه ټول چې کوم زمونږ په دې کې کوم لایبرریز یوز کوو نو هغه ټول په دې کې لیست شو along with the ورژن نمبر چې کوم ورژن د هغه یوز کوي. د ایکولس ډبل ایکول ساین نه پس چې دا کوم نمبر تاسو ته ښکاري نو دا د پرټیکولر لایبرري هغه ورژن نمبر دی. اوس کله چې دا
requirements.txt فایل مونږ چاته ورکو سره د خپل هغه اپ نو هغه به د دې ریکوایرمنټس کا یو بل انوایرنمنت کریټ کوي او پکې دا لایبرریز استعمالي نو بیا په کار چې دا ټول لایبرریز هغه انسټال کی او هغه د لپاره بیا هغه پیپ انسټال کمانډ استعمالي د انسټالیشن لپاره او مخکې مونږ ورکړو چې پیپ انسټال او دلته مونږ هغه لایبرری نوم ورکولو او دلته مونږ اوس لایبرری نوم نه ورکو بلکې مونږ وایو چې هغه ټول لایبرریز چې کوم په دې فایل کې پراته دي هغه ټول دي انسټال شي نو مونږ ولیکو چې پیپ انسټال او ډیش آر او هغه د فایل نوم چې د کوم نه مونږ دغه لایبرریز راخلو نو دا چونکې requirements.txt دی نو کله چې پیپ انسټال ډیش آر requirements.txt ورکم نو هغه به ټول لایبرریز چې کوم په دې فایل کې دي هغه ټول 1 by 1 به دې راواخلي او هغه به چې دی نو زما په دې کرنٹ انوایرنمنت کې انسټال کړي نو دا زموږ شو requirements.txt فایل دې سره زموږ دا لیکچر اوس ختم شو نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله زه تاسو ته چې دی نو ورچوال انوایرنمنت باندې خبره کوم چې ورچوال انوایرنمنت څه ته وایي نو زه یو ځل بیا راځم په چې نن مونږ سویل تھرډ پارټي ماډیولز څنګه چې ما تاسو ته ویل چې تھرډ پارټي ماډیولز هغه ماډیولز دي چې هغه ډیولپرز لیکلي دي چونکې پایتن اوپن سورس دی او هغه بیا په py.org باندې هغه پراته دي هغه مونږ انسټال کوو څنګه هغه په pip انسټال او پیکج نیم کمانډ باندې مونږ انسټال کوو او بیا کومه لیست کول غواړو چې موږ سره کوم لایبرریز انسټال دي نو موږ پیپ لیست کمانډ هغه د پاره یوز کوو بیا موږ وی چې requirements.txt فایل څه چل کوي هغه چې موږ سره کوم کرنٹ ټول لایبرریز دی هغه کوم په یو فایل کې سٹور کول غواړو نو هغه فایل چې دی نو requirements.txt دی او requirements.txt فایل موږ په دې طریقې سره کریټ کوو چې پیپ فریز بیا ریډایرکشن سمبل ګریټر دین ساين چې کوم یو دی او requirements.txt آی سره زموږ requirements.txt فایل کریټ شي او بیا د requirements.txt فایل کې چې کوم موږ سره لایبرریز دي نو دا غي انسټال کول لپاره موږ pip install -r requirements.txt کمانډ ورکو نو نیکسٹ لیکچر کې ان شاء الله تاسو ته ورچوال انوایرنمنت شکریہ